ما شرم نستی سو شیرونه وای ما چې په یو سترګک کې زر ودرولم ځان ته دې سپه هنر ودرولم خندا دې څوکړه د شونډو په سر خو زه دې ځان ته په سر ودرولم خایستا سپوږمۍ راته ډوډۍ ښکاري وخت ورته دومره نهار ودرولم یو دې اوده کړه نو د سرو په پالنګ زه دې څوکۍ ته بهر ودرولم جهان هیڅوک به دې زړه ته نه ځي خو که یو زه دې په ور ودرولم سو شیرونه وایمه چې دا زړه مې مقناطیس غوندې غم ځان پسې راکاږي او دا بازي بازي خپلې مې سم ځان پسې راکاږي دا څوک ته چې په مخ کې ځي او په شا ګوري دا څوک ته چې په زور قدم په ځان پسې راکاږي انسان یم غنم رنګو ته کاته مې پترتی دي بابا چې په جنت کې غنم ځان پسې راکاږي دا څوک ته چې سحر کې د ګلونو باغ تعلق پلو یې د ګلونو شبنم ځان پسې راکاږي جهانه بستا زړه حسن پرست را قابو کا دا خار دی نو په دې کې به کم ځان پسې راکاږي سو شیرونه نور وایم چې خو دیدن وکړه نظر مخ وځوه ور کې راګوره خو ور مخ وځوه لږ خیال کوه چې دا باجه څه وایي هرې خبرې ته سر مه خوځوه او ته لا زمونږ د سفرو نه یې په قلار کېنه وزر مه خوځوه لږ خیال کوه چې دا باجه څه وایي هرې خبرې ته سر مه خوځوه دوه مین ناستې مختصر سوری دی ډاکټر صاحب وخت ته قلار شه دا لمر مه خوځوه جهانه خلک په شیر نه راپاسي هسې دیکو باندې غر مه خوځوه تا بیا سترګې سرې کړې د خماره لیونیا سم ځان دې پرې ویستلی دی د کاره لیونیا دا کار نه و بچیه چې ته جاړې روپۍ غواړې دا ستړی ستړی راغلم د بیګاره لیونیا نامن تحریکونو له د مرګ دارو راوتي قلار شه سر وخوري طلبګار لیونیا د چا خوښ یو راځي دی چې د چا نه یو نو ځي دی مینتونه چا ته مه کوه ریباره لیونیا دا څو شعرونه چې ووایه ته څه غواړې چې درکمه سر غواړې که زړه غواړې چې درکمه ما چې ورته لاس په شونډو کېښودو ویلې دنده څه غواړې چې درکمه استاد سکلو دلته پوره کېږي نه خیر که یو کاسه غواړې چې درکمه او ساقي په راوړو ستړی شو چې ویې وایي ټوله مې خانه غواړې چې درکمه سترګې له خماره تکې سرې د ماسکوتنې او په لاسو کې بوتلې او دوه درې د ماسکوتنې
نو بیا په خوبولو سترګو چرته دیدن کیږي چې راشم آشنا زری زری د ماسوتن ډیره مننه.